وختی ما ته یو سړی ټلیفون وکړ یو الک ویل زما واده ده او زما سخر وای چې ډمان او ډولکی دی نه راوستي نو لور برانه بو نه ځي سخر مې ویل وای او خپل خپلوان مې وای چې واده په مړی په جڑا خخکاری او واده په ډنګ ډنګ خخکاری گڑے گئی دا ټول پاکستان را پاسی گڑے گئی زمونږ د کور سزی دا مولانا افشاد صاحب خبره ویل پته بیا په لوی لاور لگی لوی لاور باندې تیرے دل دار چا کار دے هلته به پته لگی چې سبتی جوڑی گڑے گئی واده زمونږ داس مړے ما تو خلق راشی جی سلوی اختی دا دا مڑی او کارڈو نا چاپ کری دا مڑی اوم کارڈو نا چاپ کری اگا اور دیو مڑی خلق را لے وی دل مال دا دل تا جماعت جوڑی گی دا استاسو چی جماعت نوزی دا سی مخامخ سرک ناغا غاڑا کسا کی جماعت جوڑی گی مال دا دا مڑی دا سلوی اختی پیسے را وڑی دی جماعت کیو لگا وی صدقہ جاریہ بشی او ټول عمر با مړی ته پی فایده رسی ویل نه یاره دا څه د ملاتوب خبرې نو دا شرمېدلی قوم دی خدای به نور شرمی که خیر دوی به د ځان تماشې وکړي تماشې هغه ورځې به در باندې راشي واورئ هغه ورځې چې په دنیا کې به در باندې قیامت جوړ شي منډې به وهي درپسې به آواز وشي چې زوی دې ماشوم وای به زوی په تندر ولې زه خپل سر پنا کوم داسې غړبا او داسې ډمبا به در باندې جوړیږي تماشې به د ځان کم قوم چې د خپل ژوند د پالیسۍ غلطې فیصلې کوي هغه قوم د قوم خدای تباه کړي هغه وخت به در باندې راځي او تاسو به وګورئ نن زکات دلته یو ډېر لوی مالدار سړی دی هغه چې زکات لس روپۍ درکوي نو درې سوکه به دې ووایي درې سوکه به دې ووایي نو بیا به لس روپۍ درکوي څه دې خلکو ځان نه بېغیرته جوړ کړي دي غاټ سنډا به وي او جامت بیا را لوی کړی مونږ درې طالبان یو داسې نه دا دولسي کوتک نیول په کار دي چورګه ته تر اوسه لا طالبي پروسه کال میو نه تپوس کوم ال څه کتابونه وایتا ویل خلاصه وایم لا حول ولا ګیره کې دي سپین لګېدلی کور دی وران شه تر اوسه چرته نو سمونګه بی غیرت یو او سقام داسې نه د خاریانو خبر ویل ان اونټ او ګاندو ساروان ړاندو خان دی او ګانډوانې سروانان دي څنګه قوم دی دغسې څنګه یی دغسې به در باندې حکومتونه راځي کوم حکومت چې تاسو په ډېر شوق جوړ کړی دی فی الحال دا قوم لګیا دی اور پسې بد وی پلانې کار مې نه کیږي پلانې کار مې نه کیږي پلانې مال ابتدا عشق ہے روتا ہے کیوں دیکھیے آگے آگے ہوتا ہے کیا دا د عشق ابتدا دا تماشا کوي چې رستو بس کیږي اوس په دې به مخفه کیږي چې ګیرې حجونا او بینډ غږېږ او په ږیره کې رور ته روپۍ ږدا او بینډ والا راځه او ته اخلی په ږیره دې اور ولګه زه خو یم چې څومره دا ګیرو والا وران دي والله که زه تاسو پورې ډکې پرېږدم دا سدی دینه خو په ولو واخه هم ښه دي په دې ګیره کې ډمه ته روپۍ کېږي او ډمه راشي دا ګیره هم تې داسې راکاږي او روپۍ هم تېر اوسي دا شیخ ورته وایي په ایمان نه کېږي دا بیا تاسو دا ګیرو والا هغه روټۍ پرېښې ده چې په کومې روټۍ د شپې ډمې ګډې شي پرېښې
او پولاو تا بٹنگ شای آزادا تیکی چی پکی پر دلتا منگ سر یو شیخ دے وی زورا ور پولاو دے چنم دے والا گیرم دا زمونگ مرگره دے فده خیٹا مرتدہ سی لاسو دیتا بتا سوٹی خبر دادا چه زمونگ دا ملک نموز موز دے قرآن کی راغلی دی دا زما دا کور خبره نه ده دا دا قرآن خبره ده ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر منس چه ده دا سڑه دا بدو کارونو نه منی کی نو چه سڑه منزم کئی او بدکارم کئی معلومی گی دا چه هر منز دتا پدا مخ خدای ورولی چه دا منز مستانه ده پکار منگ منزو نم کهو پرده مال را تا تیپرم نخ کاری بیا آغا دولت چه کم شپال سنه حرامی پا آغا دولت حج تزو پا آغا دولت که زکاة ور کهو دا قسم گتل دولت چه ده پاغی کے زکات نکی تم آتا ہو آیا چیو کوئی کی مگا پریوتے ہو ملال سڑے راگے ویجی زمون کوئی کی مگا پریوتے دا اغور تیل سلویخ بوکے ہو باسا سلویخ بوکے چی تیویستی بیام پکی بویوں ویجی ابوی خو ما سے دے ویل سلویخ بوکے نورے ہو باس سلویخ تی چی نورے ویستی دی بیا بوئی ہو ویل جی بیا بوئی دے ویل مگا دی تی ویستی وی نمگا خو پکی دے ویل کور دے وران شاہ ویل مگا ہو باسا بیا سلویخ بوکے ہو باسا نو کوئے با پاکش نو تم آتا ہوا ہے چھے پلید دولت مگا دا نو مگا چھے پراتای اغینا چھے ارسم را بوکے و باسی کوئے بھی پاکی گی ماتاو گو رہے پا قربانائی کے لوے اختر کے تر وہ کسانو پورے پا غواو میخاو اوخ وغیرہ کے شاک شریکے دیش وہ کسان فقہاو آئی چھے پا دی وہ کسانو کے دیو سڑی پیسے حرامے وے دیو سڑی او دشپگو پہ کسانو پیسے حلالے وے نو دیو سڑی دا حرامو پیسو پا وجے دشپگو نورم قربانی ندا شوے دام غرق شو ننستاٹول دولت چرے دا ملک اغد دے قماش دے دنیا کے دولت بڑیر راش خو حساب ورکول بے بیڑیر گران ایو پلارو زویو نو زوی بیڑیر گناو نکول پلار منی کولو خو نمانی که در آخر ور تا پلاروی چی دورزی چمر نارواو که دشپی مال حساب را کوا ویڑیر خب دشپے بکے نا سپلار تبیل دمرہ میں شراب سکلی دمرہ میں جواری کڑے دمرہ میں زنا کڑے دمرہ میں دا کڑے چی ادریش پے پلار تا حساب ورکو نو پسلو رمش پور تا وئی چی پلار دا زخو دا وردی دیر گناو نو کو مارا ورستا تا دا حساب در کول خو دیر گران کار نو پلار ورطا ہوئی چی تو نمیدانی حساب صبح و شام تو نمیدانی حساب صبح و شام پس حساب عمر چوگوئی تمام اے بچیا مالا خود یو رضی او دشپی حساب نشرا کولے نو در طول مری حساب ببیا خدای لسنگا ورکی عزیزانو دا دغا سیزونو حساب ورکول بڑیر گران کا
او حساب به څنګه وي. فمن یعمل مثقال ذره خیرا یرا ومن یعمل مثقال ذره شرا یرا. د مثقال ذره عمره حساب بم کی. مثقال ذره دی ته وی لکه د تنبی په چون کې چې د نور شعاع لګي او هغې ته نری ذرات ګرځي دی ته مثقال وی. د دې حساب بم کی. ستا زندگی ټوله په حساب ده. دا ستا لیدل کتل خبرې تلل قدمونه دا ټول حساب. اس دا با بیا پا قیامت کی تللے کی گی. دے زان تا اگو رہی چی زمون دورہ سے نیکائی سمر دی او بدائی سمر دی بیا بدا تللے کی گی. نو دا بدو وزن بچنگا کی گی. ہارا بدی با وزن کریش مجسمہ بکریش. علماء لکی چی پردائی خزی تا و بد نظر قتل د دیو کتو نبا د احد لس غرون عمر گناب ستا پتل د بدای که چولی که تاسو خیالو که دی بازی جماعتونو که نا قرآن شریف ترجمه کیگی نو آغیت دا عام مقتدیان ناستی بیا داغی ختم چی ہوشی نو جشن پیو کی چی دا قرآن ترجمه ختم کلا نو خلقم بریت تاوی چی مونگ دا قرآن ترجمه ختم کلا خیالم را گئی جی. زدہ حیرانی چی ما اغا خبر تاسو تکوم چی ما پزان تیری ما دول اسکالا طالب گیری چی اوکڑا دول اسکالا پا دول اسکالا کی ما صرف نحو فقہ منطق ریاضی فلسفہ قرات دا طول علوم 21 العلم ندی 21 دا ټولو نه چې ما ټونګ ټونګ اووالا نو دولس کاله پس مې بیا د قرآن ترجمه شروع کړه. نو د قرآن په ترجمه باندې زه دولس کاله پس هم نه پیدم چې دولس کاله ما طالب گیری کړې وه. نو زه حیران یم چې دې عوامو ته د قرآن د ترجمې کولو ډېر ضرورت دی. دوی په لانامه هم د درس سیخی ده او که د عوامو ته د خلاصې د منیا د قدری د نورالعزا د دې ډېر ضرورت دی.